ګران لیدونکو سلام له څو میاشتنیو چانزنیو دغه راز رایو زنیو او د مشورو وروسته بلاخره ولسمشر اجرایی رئیس په توافق دی ته ورسېدل چې د ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسون رامنځته کړي او په راز کې رئیس مرستیال او نور غړي وټاکل شي. په دې ترڅ کې څو میاشتې وخت تیر شو، خو اساسا کومې پوښتنې چې اوس په ذهنونو کې راولاړیږي هغه دا دي چې آیا دغه کسان چې ګویا اوس ګمان کیږي د دواړو ټیمونو پورې ډیر غړي تړاو لري وبه کولی شي په بېطرفۍ سره د افغانستان د ټاکنیز نظام د رغونې او اصلاح لپاره بیا کار وکړي، او آیا دوی به وکړی شي چې خپل ګامونه استوار واخلي او نتیجې ته ورسیږي؟ تر څنګ تر هغې مهمه پوښتنه دا ده چې آیا د ټاکنیز نظام د اصلاح لپاره اوس اراده رښتیا هم رامنځته شوې ده، او په واقعیت سره به د افغانستان د خلکو ستونزې چې د ټاکنیز نظام نشتون او دغه راز د دوی ناروښانه برخلیک دی اوس به دا مسایل حل شي و کنه؟ پر دې ټولو مسایلو تم کیږو، او د دې تر څنګ ستاسې ملتیا غواړم، خو اوس لنډه دمه. ګران لیدونکو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم د پس از خبر دوام ته. په افغانستان کې د ټاکنیز د اصلاح لپاره بېلابېلو بنسټونو په ځانګړې توګه د افغانستان د ټاکنو د څار بنسټونو چې په هغې کې فیفا، ټیفا، ایوا او دغه راز په ټوله کې د اکسن په نامه یو بنسټ و چې هغوی په ګډه کار پیل کړ، او بالاخره په کراتو یې غوښتنه له ولسمشر څخه دا وه د وړاندیزونو په لیږلو سره البته چې باید د ټاکنیزو اصلاحاتو ځانګړی کمیسون ژر تر ژره جوړ شي. څو میاشتې د مخه کله چې ولسمشر غنی امریکا ته سفر درلود هغه د دغه کمیسون غړي وټاکل چې په راس کې د ولسي جرګې غړي ښاغلی شکریه بارکزی وه، خو د اجرایي ریاست لخوا به پر دې نیوکه وشوه او وویل شو چې دا د ولسمشر پورې اړه لري او نشي کوی بېطرفي حفظ کړي، نو ځکه دوی ته د منلو وړ نه ده. د همدې سره سم بیا پریکړه وشوه چې ښاغلی شکریه بارکزی له دغه پوست څخه بالاخره لرې شي، او بیا میاشت میاشتې دې ته صبر وویستل شي چې دغه کمیسون یو وار بیا تشکیل ومومي. په بې برخلیکه پاتې کېدو وروسته بالاخره نن دغه پریکړه وشوه، یعنی نن د پنجشنبې په ورځ چې بالاخره د ټاکنیز نظام د اصلاح لپاره د ځانګړې کمیسون رئیس مرستیال او نور ټول غړي یې وټاکل شي او تر دې وروسته خپل کار رسما پیل کړي. خو پوښتنه دا ده چې څه ډول به دوی خپل کار پیلوي، او آیا هغه کسان چې د دې کمیسون په منځ کې شامل شوي ځینې نور ویستل شوي ستونزې راولاړوي او که نه؟ راسره په سټوډیو کې د افغانستان د ټاکنو د فیفا بنسټ اجرایي رئیس ښاغلی محمد یوسف رشید او دغه راز د ولسي جرګې غړی سیمین بارکزی ده. تاسو دواړو ته ډېر ښه راغلاست وایم، ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه منلې. پیل یې له تاسې کوم رشید صاحب، دغه کسان چې نوي ټاکل شوي دي په سر کې له رئیس نیولې څومره کولی شي بېطرفي حفظ کاندي، او ستاسې امیدواري څه ده چې دوی به وکولی شي په دغه بهیر کې وړ ګامونه پورته کړي که نه؟ ډېره مننه د سلام په وړاندې کولو سره تاسو ته آغلی بارکزی او د تلویزیون محترم اولیدونکو ته. واقعا د موږ تمه دا وه چې وروسته له دې اوږد ځنډ نه او هغه پوره ناندری چې د دواړو خواوو په حکومت کې شامل خواوو ترمنځ موجوده وي، او خصوصا له هغه نه وروسته چې فرمان صادر شوی و او یو ساختار یو جوړښت پهغه کې اعلان شوی و، یعنی ټولنې ټول غبرګون ښکاره سو د حکومت مشرانو ته چې یعنی ټولنې څه غوښتله له دوی نه د کمیسیون اصلاحاتو په اړه باندې او د هغوی د دندو لایحې په اړه باندې. نو نن موږ دغه فرمان صادر تمه درلوده چې په دې کې به ښه بدلونونه راغلي، ښه تغیرات راغلي، خصوصا هغه اندېښنه سي موجوده وه چې په دې کمیسیون کې به باید ډېری غیر سیاسي کسان او خصوصا دغه ټیمونو ته غیر وابسته کسان په کې موجود وي تر څو دغه کار په ښه توګه ترسره کړي. ولې ولیدل شول چې په هغه جوړښت کې بیا هم هغه ډېری کسان چې دي دواړو ټیمونو ته تړلي کسان دي، یا په مستقیمه یا غیر مستقیمه توګه. نو موږ سره دی چې دغه جوړښت څخه او دغه تصمیم څخه چې ولسمشر په دې وخت کې ونیو هرکلی یې کوو، ځکه چې موږ ډېر وخت لاسه ورکړو، ډېر فرصتونه لاسه ورکړل. که دغه حالات په دغه شکل سره نور هم دوام موندلی، په ابهام کې مخته تللی او دغه د اصلاحاتو لړۍ نه بدلېدلې، دا هم یو غمیزه وه او یو ستر تهدید ګواښ و د دغه ټاکنو پروسې لپاره. نو موږ یې هرکلی کوو، ولې په احتیاطي توګه باید ووایو چې یعنی فرصت موجود و چې په دغه اړه باندې هم ولسمشر هم اجرایي رئیس پوره دقت کړی وی او وړ ورکسان. تاسو فکر کوئ ښاغلی رشید چې دا
څه کم یا ډېرې څلور میاشتې ځنډ او بالاخره بیا له هغې وروسته د همدغو کسانو ګمارنه او د کمیسیون تشکیل پوره کول د دې ارزښت درلوده چې باید دومره موده ورته صبر وشي او هغه کسان چې اوس پکې اضافه شوي دي آیا ستاسې په نظر کسم تاسې ورته اشاره درلوده خو اساسا اوس پوښتنه دا ده چې ګمانونه داسې دي چې دغه کسان د دواړو ټیمونو پورې تړاو لري چې د دې کمیسیون له جوړښته اوس پیل شوی دی د 50-50 ویش او په داسې حال کې چې تاسې تل پر دې ټینګار کوو لکه اوس مو چې یادونه وکړه چې باید بې طرفي موجوده اوسي یعنې دغه څلور میاشتې کله چې د کمیسیون جوړ شو له هغه نه رادې خواته یو ښه فرصت موجود و هم ولسمشر هم اجرایه رئیس کولی شول چې دغه پروسه په ډېره دقیقه توګه باندې هغه ډېری مسلکي کسانو ته او خصوصا دغه سیاسي ټیمونو نه د باندې نورو کسانو ته حواله کړی وای تر څو په هغه ډېر دقت سره په ډېر غور سره او بې له دغه سیاسي اندېښنو نه دی کار مخته بولی وای یعنې جای موجود و فرصتونه موجود و ولې داسې دغه مسلې ته پاملرنه نه ده شوې او د موږ هغه نیوکې اندېښنو ته یعنې دوی له خو نه جدي په توګه په پام کې نه نیول شوي دا یو مسله ده یو پوښتنه ده یعنې تاسې دا ګمان کوئ چې دواړه کسان په ټیمونو کې مخلوط دي او له همدې ټیمونو څخه دا کمیسیون جوړ شوی دقیقا یعنې ډېری هغه غړي همدغسې دواړه ټیمونو ته وابسته دي یو په مستقیم او په غیر مستقیمه توګه ولې اوس ما ویلی چې داسې فرصتونه ډېر لاسه ووتله او تقریبا دا کال ګوري چې نیمایي ته رارسېدل نیمایي را تېر شو نو د ټاکنو هغه دایرېدل هم یوه ستونزه ده افغانستان کې ګوري اساسي قانون نقص په دې اړه باندې باید په صبر کې یا په جوزا کې موږ ټاکنې ترسره کړې د ولسي جرګې لپاره نو دغه بېبخلیک والې د دغې پروسې همدغه د ولسي جرګې مخامخ کېدل یو حالت سره چې قانونیت او غیر قانونیت اوس هم په ټولنه کې تر پوښتنې لاندې ده نو موږ باید دغه حالت ووځو او نن چې دا کار شوی دی موږ هرکلی کوو ډېره مننه رشید صاحب خانم بارکزی به نظر شما اون گونه که آقای رشید اشارات داشتن افراد و اشخاص و اعضایی که در کمیسیون خاص اصلاحات انتخاباتی جابجا شدن بی‌طرف نیستن شما چی فکر میکنین آیا واقعا همچنین است بسم الله الرحمن الرحیم با سلام خدمت شما و مهمان عزیزتان از فرصت استفاده میکنم پیشا پیش عید سعید فطر به تمام هموطنان عزیزم تبریک میگم و امیدوارم عید خوبی رو همراه فامیل خود سپری کنم خب متاسفانه ما دیدیم کشمکش هایی که تا حال به وجود آمد و نزدیک به 9 ماه 10 ماه گذشت و این کمیسیون تشکیل نشد و زمانی هر دفعه هم که اعضا از این معرفی می شدن خب طبعا با مشکلاتی روبرو شد که یک گروه از این تشکیلات راضی نبودن و متاسفانه باز هم اشخاصی آمدن که مردم کمی نگران به این رویه می نگرن و ترس از این دارن که این اشخاصی که باز انتخاب شدن دوباره به می دو تیم به خاطر که واقعا ترکیبی است از هر دو تیم رهبری وحدت ملی و همون نگرانی ها وجود داره اما در هر صورت یک گام خوبیه و ما باید کمی خوشبین باشیم از این وضعیتی که بود یک کمی حداقل امروز جامعه مدنی امروز مردم افغانستان امروز همه بیدار هستند و اجازه نمیدن اگر واقعا ببینین خب مردم 11 ماه کم و بیش هم هوشیار و بیدار بودن ولی از دستشون چیزی نامد منتظر ماندن اگر حالا توقعاتی که امروز و یا بدبینی هایی که وجود داره راجع به کمیسیون که گویا افراد و اشخاص منصوب به هر دو گروه در اینجا جا داده شده البته از ریاست اجرایه و رئیس جمهور پس شما فکر نمیکنین اگر همچون یک وضعیت بیای مردم هیچ کاری از دستشان نمی ببینیم موضوع انتخابات یک موضوع بسیار پر جنجالی به افغانستان شد همینطور که به سوال شما برمیگردم اما تی که به دوره 16 هم دیدیم که یک سال پارلمان افغانستان گروگان خود گرفت همون موضوع تقلبایی که به وجود آمد و دیدیم مشکلاتی که در پارلمان افغانستان و همینطور ریاست جمهوری من به خاطر از این به این باور هستم که همین مردم بالاخره فشارهای همین مردم بود اگر 9 ماه یا 10 ماه گذشت بالاخره کمیسیون ایجاد شد و اگر واقعا ما ببینیم شاهد از این باشیم که بازی کمیسیون حرکت هایی میکنه که متاسفانه دیگه نهادها آمدن برای اصلاحات اما متاسفانه اصلاحات که به وجود نیومد بلکه فسادها زیادتر شد اگر واقعا همون رقم باشه باز مردم سکوت نخواهند کرد پارلمان افغانستان سکوت نخواهد کرد و امروز دولت مردای افغانستان متوجه از این شدن که مردم اون مردم چند سال پیش نیستن و اجازه نمیدن دیگه قدرت طلبا
خودخواها و کسانی که فقط چوکی رو میخواین، نه ثبات برای افغانستان. دیگه جایگاه این مردم، این افراد ما بین ملت افغانستان ندارن. بنابراین اینا مجبور هستن و من خطاب میکنم به او کسانی که امروز برگزیده شدن به این پست ها، اینا باید خودشون رو جدا بدارن از این دو گروپی که اینا انتخاب کردن. اینا باید کاملا مستقلانه حرکت کنن و اون چیزی که واقعا اصلاحات به وجود میاره، چیزی که مردم میخواین، چیزی که امروز یک شهروند به یک امیدی وقتی پای صندوق رای میره، او احساس بکنه که واقعا وقتی رای به صندوق میندازه همون رای برایه، نه اینکه معامله بشه پشت پرده ها. و اگر معامله صورت بگیرد و بی‌طرفی حفظ نشه، بجز ای که انتخابات مردم افغانستان در نظر گرفته شد و اصلاح سیستم انتخاباتی در نظر باشه، با مسائل گروپی بپردازند و مشکلات ایجاد شد، در او صورت چرا میبینند شد؟ طبعا به بحران بزرگی روبرو خواهیم شد و هیچگاه دیگه هیچ شهروندی، من میاله مطمئن استم، هیچ شهروندی پای صندوق رای نخواهد رفت. بسیار تشکر. رشید صاحب، هغه څه چې د دغه فرمان په اوږدو کې او بالاخره په پایله کې د ځانګړي کمیسیون د ایجاد په برخه کې تاسو ګورئ، ښه ټکی هم په کې شته چې هغه د خوشبیني زیاته کړی شي او هغه غوښتنې چې تاسې درلودې هغه د پکې موجودې وي او په پام کې نیول شوي. له بده مرغه تر اوسه پورې زه د فرمان ټول جزئیاتو لاسرسی نه لرم. کوم هغه د دندو لایحه چې په تېره کې د کمیسیون د جوړښت سره زمینه وه هغه تر اوسه پورې اعلان شوې نه ده. ما سایټون ته مراجعه وکړه د ارک، ولی تروس پر هغه ته اعلان شوی نه ده. یعنی فکر کوي چې په هغې لایحه کې دې هم تغییرات راوستي اوسي که نه یوازې اشخاصو باندې مسله؟ زموږ تمه دا وه چې په هغې کې باید بدلون راغلی وی. یو بدلون دغه و چې موږ غوښتنه دا وه چې باید د کمیسیون کار ډېر شفاف وي. هلته ویل شوي وو په تېره کې چې د کمیسیون تر اوسه چې خپل هغه ټول وړاندیزونه نهایي نه کوي، هله خلکو له مطبوعاتو سره شریکېدای نه شي. نو دغه یو غټه ستونزه او یو غټ خطر و. موږ ویل چې دا یو استخباراتي موضوع نه ده، د افغانستان خلک موضوع ده او دا باید په ډېره شفافه توګه له خلکو سره شریک شي، ګام په ګام باندې، او دا له مدني ټولنو سره، سیاسي ګوندونو سره، یعنې په ډېره همغږي کې دا کار مخته لاړ شي، تر څو هغه د شک او د ګمان لپاره ډېر فرصت موجود نه وي او خلک پوره هغه ځیرکۍ سره دغه مسله تعقیب کړي او د هغوی هغه ټول اندېښنې او وړاندیزونه باید په هر ګام کې په پام کې ونیول شي. دا بله خبره دا وه چې په تېر فرمان کې، یعنی د کمیسیون لپاره د حکومت له خوا نه پوره کافي اجرایي ضمانت موجود نه و. یعنی د کمیسیون که خپل کارونه ټول هغه څېړنې ترسره کولې، وړاندیزونه یې راوړل حکومت ته، نو حکومت و چې د هغه په اړه باندې هغه وروستۍ پرېکړه کوله. دا هم یو ستونزه وه، ځکه چې تاسو پوهېږئ چې د دواړو ټیمونو ځان ته بېلې بېلې غوښتنې د اصلاحاتو په اړه باندې دي. موږ دغه اندېښنه وه چې داسې نه چې دغه په آخر کې دغه کمیسیون کار بیا هم د دواړو مشرانو تر منځه د اختلافونو یو نقطه وي او بیا هم لږ ځینې جنجال پیل شي، یا هم 50-50 وویشل شي. نو موږ ویل چې باید هلته پوره ضمانت موجود وي، تر څو چې د وړاندیزونه که د کمیسیون خوا نه راځي، بیا پرته له دې نه چې په هغه باندې احمد یا محمود غور وکړي او ووایي چې دغه سره څه موافق یم یا دغه سره موافق نه یم، هغه لاړ شي د اجراءاتو خوا ته او عملي تحقق عمومي. نو زه اوس نه شم ویلی چې په اوسني فرمان کې آیا دغه مسله اصلاح شوې ده، که اوس هم په پخواني شکل باندې موجود ده. که چېرې په خپل شکل موجود وي، بیا په خپل شکل موجود بیا هم همدغه د ما اندېښنه چې مخکې مې یاده کړله، دا به موجوده وي، ځکه چې کمیسیون به لاړ شي خپلې څېړنې به ترسره کړي، هغوی به له کمیسیونونو سره، له مدني ټولنو سره، سیاسي ګوندونو سره او نور بدیل مو څه و. که چېرې مثلا وروستۍ پرېکړه کېږي او د اصلاحاتو لپاره ګام اوچتېږي، د هغو څېړنو له مخې چې همدا کمیسیون یې باید وکړي، چا باید دا کار کړی و؟ که چېرې اجرایي رئیس هم نه کوي، ولسمشر هم نه کوي، فرمان کې باید واضح دغه څرګند شوی وي. کله چې دغه کمیسیون خپله هغه کارونه بشپړ کوي، هغه اوږدمهالې لنډمهالې وړاندیزونه څرګندوي، نو هماغه باید د اجرا وړ وګرځي، حکومت خپل ځان مکلف وګلي تر څو هغه عملي کړي، که بیا هم هغه راځي د حکومت میسته او په حکومت کې بیا هلته په هغه باندې ناندرۍ پیل کېږي او په هغه باندې بحث کېږي په کابینې کې، نو طبعا هلته بیا هم ځینې نوې خبرې راپورته کېږي چې دغه د اجرا وړ دي، دغه د اجرا وړ نه دي، دا پرې د ټاکنو وروسته، دغه د ټاکنو مخکې، نو دغه اندېښنه وه. نو هیله من یم چې په فرمان کې دغه مسله اصلاح شوي. ډېره مننه خانم بارکزی. آقای رشید اشاره کردن، گفتن که باید
موضوعاتی که قبلا در لایحه کمیسیون اختصاصی اصلاحات انتخاباتی به وجود آمده بود، یکی بود که باید تا نهایی شدن مسائل باید هیچ فیصله نکنن و هیچ معلومات را با رسانه ها و مردم شریک نسازن و همچنان پیشنهاد میکنن که گام به گام باید مسائل روشنتر باشد تا مردم بفهمن و نهادهای مختلف در افغانستان که در این راستا کار میکنن بدانن که واقعا چی میگذره، این کمیسیون چی کارهایی را میکنه. نظر شما چی است؟ و در این حال گفته میشد که فیصله نهایی را باز هم رئیس جمهور و رئیس اجرا بین خود میکردن که اگر همچون مسائل باز هم هست نشده باشه و جایگزین یک مسئله که قابل توقع همه نهادها باشه نباشه. به نظر شما چی به وقوع میپیوند؟ من فکر میکنم این کمیسیون برای اصلاحات به وجود آمده و مردم باید آگاه بشن که واقعا اصلاحاتی وجود داره یا باز هم بازی های پشت پرده است. بنابراین من به نظر من باید هر قدمی که این کمیسیون میگذاره، هر قدمی که برمیداره، باید مردم آگاه باشن که واقعا اصلاحاتی وجود داره یا نه. و از طرف دیگه من به گفته های دکتر سیب عبدالله موافق هستم، تا زمانی که تذکره های الکترونیکی به دست رس مردم نرسه، من فکر نکنم این کمیسیون و هزاران کمیسیون دیگه هم ایجاد بشه اصلاحات به وجود بیاره. یعنی کمیسیون در کار خود چگونه میتونه موضوع تذکره های الکترونیکی را جابجا کنه؟ اینو دیگه مشکل کمیسیونه. زمانی کمیسیون میتونه واقعا بی‌طرفانه عمل کنه، زمانی واقعا ثابت میکنه به مردم افغانستان که همی دولت مردان رو بقبولونه که باید به هر صورت که شده تذکره های الکترونیکی به دست مردم برسه، که واقعا اون وقت ما انتخابات شفاف خواهیم داشت، نه به این صورتی که باز دوباره بازی های سیاسی و کسانی که در رأس هستند، کسانی که داخل نظام جایگاه خود دارن، پس همون قصه های انتخابات های گذشته اتفاق بیفته. و فیصله نهایی را کی باید بکنه به نظر شما؟ خب طبعا این فیصله نهایی رو در صورتی که واقعا اصلاحات به وجود بیایه، نه تنها رئیس جمهور افغانستان بلکه رئیس اجرایی و مردم افغانستان باید همه دخیل باشن، چون این یک پروسه ملی است، یک پروسه‌ای که مردم نقش دارن، این سرنوشت مردمه و نمیتونه یک شخص یا دو شخص فیصله کنه. بسیار تشکر. روسای پختن رشید سبلو تاثر مطرح کوم په دې کمیسون کې یو غړی د ملګرو ملتونو استازیتوب هم کوي چې هغه د تاسو بهتر معلومه ده، نو څنګه کېدای شي په دې برخه کې خوشبینی موجود وي؟ ځکه په تیرو کې دغه ډول یو مسله نه وه، د پخواني ولسمشر په وخت کې په وروستیو کې د بهرنیو استازو موجودیت کم شوی او حتی له نشت سره برابر و. دا څومره کوای شي له شفافیت سره مرسته وکړي او موږ په هغوی اعتماد وکړی شو؟ دا هم کومک ولی، ځکه چې د کمیسیون کې موږ تاسې طبعا د ملګرو ملتونو او د نړیوال ټولنې تخنیکي او مالی مرستو ضرورت لرو، ځکه چې تنه افغانان نشي کولی چې دغه څېړنې په ډېر اړخیزه توګه باندې ترسره کړي، هم په تخنیکي چارو کې، هم په وقتی چارو کې، هم په سیاسي چارو کې. نو په کار دا ده چې موږ تاسې د ملګرو ملتونو او د نورو ټولنو که هغه د سار د بنسټونو یعنی یو مثبت اقدام دی ستاسې په نظر؟ بلکل، هغه کومک مرستې کې اوس د موږ تاسې باید ډېر پام په دې باندې چې دغه کمیسیون سره همکاري وکړو تر څو دغه پروسه، دغه لړۍ کامیابه شي. سیاسینو خو خپل هغه کار وکړه، که ښه و که بد و، ولی اوس زموږ تاسو رسالت ده چې دغه کمیسیون په بشپړ توګه وڅارو او په هر ګام کې ورسره همغږي وکړو، کار وسره وکړو تر څو دا پروسه موفق شي. ډېره زیاته مننه کوم. کور موادان د ولسي جرګې غړي سیمین بارکزی او دغه راز افغانستان د فیفا بنسټ اجرایي رئیس محمد یوسف رشید کور موادان. ګران لیدونکو، خپرونه هم په همدې ځای کې رانغاړو، خو په دې پوښتنې چې آیا دواړه مشران اجرایي رئیس او ولسمشر به وکړی چې په توافق سره او په ګډه د دغه کمیسیون سره همکاري وکړي او داسې یو پایله رامنځته شي چې هغه د افغانستان ټولو خلکو ته د منلو وړ وي او واقعا د انتخاباتو په برخه کې اصلاحات رامنځته کړي. تر بیا.